السلام علیکم ګرانې مینوالو، زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر یم. دوستانو، زما چې کوم نننی هغه ټاپک دی هغه ازادي مبارک شه. دا چې دی نو په سوات کې میوزیکل شو دی، نو په دې کې چې دی نو جهانګیر خان دی، علي جمال دی، زرداد بلبل دی او ورسره چې دی نو نور هم داسې اکټران دي، فنکاران دي، په فلمونو کې کار چې کوم کوي، شوبز کسان دي. نو دی تللی دی سوات ته، او سوات کې چې دی نو د دی د میوزیکل شو دی. اول ټولو نه مخکې چې دی نو دی ډیپټي کمشنر چې کوم سوات دی، نو هغه نه دی اجازت اخیستې او پرمیشن اخیستې و چې مونږ به چې دی نو دلته کې به شو کوو 3 ورځو دپاره، 12 13 14 تاریخ. نو هغې والا پرمیشن ورکړو. هغې نه پس چې دی نو نن د دې شو دی په سوات کې، او ډېر ښکلی شو دی او ډېر ښه چې دی نو اکټران تللی دي. نو ډېر زبردست خبره ده، ډېر ښه خبره ده چې دی نو داسې شوز کېږي، ولې چې په دې کې نور څه داسې چې دی نو څه هنګامي حالات کېدی شي، او نه چې دی نو داسې څه نازیبه حرکات کېدی شي. او دا چې کوم کسان تللی دي دا تاسو ښه پېژنئ او ډېر ښه کسان دي. په دې کې داسې اکټرې نه دي او داسې ډانسرې نه دي چې څنګه تاسو په سوشل میډیا باندې ګورئ. فاطمه ګل شوه او د هغې فاطمه ګل اینډ کمپني، هغه کسان په دې شو کې نشته. نو دا ډېره ښه خبره ده چې پاکستان کې داسې شوز کېږي، ایونټس کېږي. نو داسې کېږي نو ښه خبره ده، په دې کې چې دی نو څه دغه نشته. او دا چې کوم فاطمه ګل اینډ کمپني او دی چې کوم ځای ته ځي نو بس هلته کې خو بیا خامخا چې دی نو هنګامې خو به کېږي. نو دوستانو په دې کې هېڅ هنګامه نشته. او چې کوم دوستان راتلل غواړي نو راتلی شي، اوپن دی. او ضروري خبره دا ده چې دوستانو دلته کې چې دی نو څه هغه قسمه حالات نشته. نو دا ضروري میسج او دا پیغام او ما له خپل دوستانو سره شیر کوم. که ویډیو کې ما نه څه غلطي شوي نو زه بخښنه غواړم. انشاءالله دوستانو ډېر زه تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د لوی الله په امان، والسلام.